السلام علیکم ګرانو کتونکو، امید لرم چې روغ جوړ او د صحت په مزو کې وئ. ګرانو کتونکو، نن دغه د غم خبر راغلی دی چې مفتي سردار علي حقاني صاحب شهید شوی دی. نو بالکل ګرانو کتونکو، دغه خبر حقیقت دی چې مفتي سردار علي حقاني صاحب د ګاډي په اکسیډنټ کې شهید شوی دی. په درای ادم خیل کې په هائی روډ باندې مفتي سردار علي حقاني صاحب د خپل ملګرو سره د ګاډي په اکسیډنټ کې شهید شوی دی. څومره هم چې ملګري دا ویډیو ګوري، نو هغوی ته زموږ درخواست دی چې د مفتي سردار علي حقاني صاحب دپاره دعا وکړي چې الله پاک دې مفتي سردار علي حقاني صاحب ته په جنت الفردوس کې اعلی مقام ورکړي. او د هغوی دا وایي چې څومره چې هم رشته دار دي، خپلوان دي، یاران دوستان دي، نو هغوی ته دې الله پاک د زړه صبر ورکړي. نو ګرانو کتونکو، دغه خبر راغلی چې مفتي سردار علي حقاني صاحب شهید شوی دی. نو بالکل دا خبر حقیقت دی. څومره چې ملګري نو د مفتي سردار علي حقاني صاحب دپاره دعا وکړي. ګرانو کتونکو، ویډیو خوښې ویډیو خامخا لایک کړئ او چینل سره ضرور سبسکرایب کړئ. ډیره مننه، والسلام.